السلام علیکم څنګه چلے ټول خیای جوړ برابر فرست اف ال جمعہ مبارک اور پھسی اختر دے مورز مبارک شاہ وسنګ چلے باربیکیو ہر سم سسٹم میں سسٹم میں موکڑے کنا غیان میاں ټول ٹک ٹکڑا لو کنا مزه خوش پاسے دم خیر او زو اجرے تے جسم ر چیلی پاس یا غب مو ګورو او اللہ مون ہو بالکل لا باربیکیو او دا سسٹم مون دے چل ناراضی پ خودی چے دا خلق داس نیپونه را سینڈ کینو بچا تی کی باندې کڑی او چا لمان باندې کڑی دے چا پٹی تی کی باندې کڑی دے اون پار سپاتیو مونږ له چل ناراضي وګورو نن څه طریقه کوونن مونږ هم دا باربیکیو کې یا بس وځي او یا به خرو ګورو ور سره نن بزو ان شاء الله اول به مونږ کوو او بیا اول به ورزم ګورم بچی دي چې صحیح حساب دي او بیا غنه پس په جمعې مونږ ته ځنو مونږ سره صحیح ولاګ سکټ کوي ما رمضان اخیری چه لري ده ها تا ولی ویډیو کال نه لري خیر جمعې مونږ ټایم برابر ده او ورزو ده خیر او ګرمیم ده او روان یو بس وای چې په ټیک ټاک کې ډېر ګورم را ګورم ته هم څنګه چل دی تب ټیک ټاک کې جوړه کنا ها ولې نه نو څنګه فور یو کې وی کنا هم داسې ګرځي یاره بس یوانی ما ویډیو پر یو کې لاړ شي بس مزدار ویډیو پر یو کې لاړ شي وکړ مزدار نه بس اندسي کې ها فور یو ته دې کمزا بس پر یو کې کا کنا ها زه صحیح ده اوس چرته روانه بس اوس روانه جو مې ورځ د مانځتا ها ما شما ته دعا کې اولې نه یار ډیرا الله د مسجد بیسمنت ته دومره یخته کنه بره خو سم ور وری دلته مخه جمع کوله د جمعې خیر مونږ موکړو او اوس تیارې روټۍ روټۍ چې وخورو پرون مې روټۍ نه ده خوړې خالي بس یو مایټي برګر را بخی هغې نه پس مې سم نه دي خوړلې اوس به دا خیر ښه ښایسته غوښه خورو کا د زړه دغه میوه تاسو ته خو زما د عادت پته ده یو تیار یار چې ما جګړې کولې ډک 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 نو هغه مې پکې راوستې چا ډغرې درکړې وه هغه ځای کې چې پرېدی خو ما په نه ده یا اوس نو پروف ته ما سره چې کولاو شو چې بیا دې تیا خوازان واړولو چا سم له ولې ده ته سیټ ته وي پلی ما چور جما لاس کیو کنه خو ټول ټک ټک شو ها چور اختر دې څنګه تیر کو اختر کومې ده چې وچ پمنډه ده ما خو بیګا ما ستان پر مې بلړی لاس یو ول پر پټو ها نور بیا دمن نه خو دا خپل ویډیو کا دمره ورته خواندن نو مړه خو یو ورځ خو را غورځولې وې کنه چا یو ورځ کټۍ کله کټۍ وې امه کې کټۍ نه وې دې وې غانه کړه ما ټول ما د ما سیل دی خپل او ما د غاګم نه کوي هر یو ګورې جمعات کې چپلې پریخې دی او دې راوته دې دې تیر خاطر چا ولې دي چا ته کړې دي چا ته کړې دي ها چا ته کړې دي ها دا بالکل زمون شاته شاته ګرځي وای ما ولاک کې راواله ستا سنوم نه ها ها ځان سبق وی ولی سبق څنګه وی ها ها دا ټول ما شومان چې کوم دی بس وی ما پکې راواله او دارا والا او دام نه پکې انایا هي انایا دا سه ډیره اخوا طرف ته ډیره بلاکی راځي دا سه وړو چې لګه سپینش او اوس کولی راځي ها اوس د اینی رنگ را په اخوا طرف نه دا غره روانو اری وګوري اری بلک خو چا ولی دي ادا ځان نه دا زمون ډیر خستا سبسکرایبر دی خاز مونږ بلاګ سره ډیره زیاته مینه کوي یو دا او یو دا او دام دی پکې دا کولت ته مونږ خپل سیکنډ حجرې ته رالو دلته ټول کزنز ناسي وای چې ترم یا خواشي بیا ورزم ترم یې نه به مخ مخ څنګه موبایل راوالم دا مو یې ما ته لګیا دی وای مان ویډیو کا خامہ خایو کو ګور دام را پسی بیا رالو ها دا ټول زمونږ ولا ګونه ګوري ولا ګوري ها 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 کسه شای مو سنوم دا ها وګوره دا می پیجن مخ کې چم نه پیجن د نو د بلاک د برکت می دا ټول پیجنی کنه ها ها ماشاءالله ټول مانا تا ویګی را تا ویګی دا وګورې او مراده ته بیا وکا ته بیا وکا مراده وکا وتا وکا وکا ته وکا بوکسینګ آیست چې وکړه پوش اپ وتا وکا پوش اپ پوش اپ وکا وکا زر شکنه پوش اپ وکا شاب ایسا را باکسنگ وکا ریان ہاں باکسنگ ماں کا داو ماں کا معصوم ہے بھائی معصوم ہے بھائی یہ اتنا وران ہے آیان تمہیں تو لڑائی نہیں آدھی نا جنگ ہونا شک لڑائی تکا نا ارون سا درود مراد ارون سا مراد ارون سا خیر نسی دیتا آلا ارون سا ارون سا آلا گٹ غرزوئی گو رہے گٹ غرزوئی گٹ غرزوئی آلا آری پکې درازو خوړو
زبا زو سے پریدا پریدا زو سے پریدا جانی زو سے پریدا اوس داسے کارو کئ چھ تاسو دوانا چھ کم دے پچا گڑا خے لگی اوپر اڑا کنا یار یو گلاس بخورا باندھ اوس کا کنا جانی ماکا جانی جانی تا داسے کارو نہ کہ کنا داس من نوے دوست تے نوے دوست تو دوست تے کا یار ہاں دوست ہاں گڈ زی گرے چھ وِد گیسٹ سرا او چوپال کے ناس تو مشاران ٹول ناس تو ماشاءاللہ یو سیٹ تا خزدا سپلو دا کپڑو ڈیر سخ قدر کوما جی بالکل کڑخ کاری والا جی چوپال کے ناس تی اواز بار بار پنجا منٹ پس رو چت سو پلا را چرتا لاڑی وتم رازم اسی لنڈ شان چکر واما نمبر سے حساب کتاب ڈیر کارڈ ور دی تمرا گیسٹ تی والا جی مس کلا چیرا دی خواکاو کلے اور خواکاو آواز میں پکی خراب شو کاش چدا برانڈ دل تپ پی خبر کی روزی گنا کم خون بو کی یار دم دا ابو چپلی دی خیر اس ورتا دا واک شوز را لما ڈسٹ وہلی دی دا برانڈ ایر زان تلاک برانڈ دی کہ سینڈلز چ کم وی کنا سلیپرز پکی کم بیسٹ ملاوی گی دا ابو سکیچرز تا اس تا خیم یو ورے گنور کمرہ کی دی عام در تا خیمہ دا گورا نیو دل تا پراتی دی خبری تا گورا اس سکیچرز سکیچرز والا سینڈلز مور لانی نورم یا نور دن نہیں خید خانا دیکی نیشتا دا گورا یو سکیچر دل تا پروت تا بلکل دیر عجیب حالاتی دی دیر زیاد خوخی کن سکیچرز گورا ایزان تا مساج والا چی رم خب برینڈ ڈی خید خان دیکی چکی نی کم خون کئی منا خیر اگر مال روڈ اخوا دے خوا سے کم پراتی وی کنا اگر ڈیرا زیبا خود دے چھ کم مساج دے کنا دا چھ کلے تا سو ٹرائی کینو تا اس تے بے پتہ ہو لگی تا اس تا ما برانڈ چھ کھولو کنا دا برانڈ دے خا خیر دا ڈسٹ والی دے تک خرابی سی کینی دا ڈیر پرفیکٹ کاری کاش دا برانڈ روزی کنا نو اللہ کے بل چر توام لما بیا و دے چر ستوالو نہ خلاص شو ببلو تو ور زو ہر سمے تا برا کڑل مڑا دے زما کپڑے بیا دا سی ساتھ اس خاکی کنا ببلو چپاسے دیکھا نا جے چکا دم دی اچت کڑے ڈائریکٹ تے واما او چپڑی تلاش کما گنا دا دے زنجیر چھ کم دے ڈائریکٹ پ بیارا پاسی گوری وتا چپاسے خالی اے داو گورا اے دلتا میں اتا کی خوا او دا بدلتا نہ رالم اے ائی نہیں نہیں بیارا پاسی کنا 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 فیمس آئس کریم ترا گلی ودا خیر اٹھو دا سے رش باندے ودا ولاڑ دی ډیر زیات رش تے زین ابا ول ورته کوپنی راخلی زما تو انجری ان موس په دې ساعت د سٹور نه راو وس بیا لاړو تر سره می اوټول ما شومان ورو ختل نو سٹور پوری زی تو یہاں پہ ولاگ کرتے ہیں این سب اپنا خیال رکھے بابا ٹاٹا